سلامونه بیا هم په خیر اغلاس د امونی هنګانو وکولای سو خپل دریمه بریا تر لاس کیو د میساینا کاتالانو ته په یو ډیر پزرفوري لوب کې ماته ورکړل د نن لوبي غوړ لوبغاړي شاهد الله کمال د کمالونو لوبغاړي او سره عبدل مالک چې د دې لوبړي پهلیس تو فون کړي همیشه ډیر شزلې دلې دی شاید ډیر زیاتی مبارک وي نن هر څه ډیر خوندور نه وستاله 파ره مننه خیر اوس لمړی خو ټولې واده هه بدواله ته نه کې له احترامات باندې کوم بالکل واقعیت چې ډیر په پورو لو په وشوا کته وګوره په شروع کې موږ دوا میچ ډیر کلوز بایلل او هغه و چې زمونږ بولینګ ډیپارټ ډیر خوش فضل راغلو عظمت راغلو او چې زمونږ هغه د ویننګ پنشټن چې و ډیر های شو نو ان شاء الله په نورو میچو کې به هم دغه سلو وکاو نو دا ځکه چې کله زه بیټینګ تر وته زمونږ اوپنرانو ډیر ښه سٹارټ را کړو نو خوش سی بره باندې اعتماد وکړي چې مخکې لاړ شي نو هغه و چې اما کوم خو بال چې کې دوه مې ریسپیکټ کول سنگل کوم بیټ بال مې واغه بونډه کول شاهد الله کمال خلکو داسې د ځان سره تعریف کړی دی اخیس دی چې سنن سلولو وکي یو منډه دوه منډي ان پنځه ساوري زلو مګر نن دی دا غوي تعریف بدل کړ بالکل کا وګوره ته زه هر وخت د ټیم د پاره لوبه کوم زه کولای شم چې تیز لوبه هم وکړم سټرایک روټیټ باندې هم لوبه وکړم نو هغه و چې نن کته وګوره په درش بلې نسل خمنډه نو زما د بم دا و چې وکټ بال خرازي نو ټیم د پاره یو خټ ټارګټ ورکو سو خپل وحال وکي ډېر مننه عبد الملک د امونی هنګانو یو له هغو لوبغاړو چې همیشه د دې لوبډې سره پاتې سوی دی په دغه لوبه کې هر اوپنر چې در سره وځي ډیر شام ژغیلر او ډیر شپ پارتنرشپ مو جوړیږي ک شرف او ک زبید او ک نورو بسم الله الرحمن الرحیم اول خدای اموتم ټول ټول ته مبارکي افیشل ستا ټیم ته اول خدای دې ډیر ډیر مبارکي ډیر ښه بیٹنګ وک نو سر کې چې څنګه لاړم وکټ چې ما کتل نو وکټ کې راځي نو ما زبید ته ویل چې نن په پنځ شپه غوړې کم اس کم پنځه پنځه شپه ترن ځو من ټارګټي اما غو چې موږ پنځه پنځه ټارګټ ورته خو بیا هم بس ما وو چې ما دا کوشش کوم چې اوس لوګد لاړ سم او بس اونې سو اوټ سولو بیا چې شاید راو ته کوم څه فغه وکړه چې شرف کوم څه فینش وکړم دا وو چې واجه واجه مې چم فینش کړ او کنه یو شلو به هم د شاید لور هم د زبید لور په تو په هنه کې او دغه ډول ستاسو غ پیل ډیر عجبا وو بیا په تو پاچونه کې که د خپل تو پاچو تو په هني پاړه باندې راته وې په دغه لوبه کې تاسو په یو لوبه کې د بنی امیر په وړاندې دوش په تمنډه هم جوړ کړی وې سره کم روانه دغه تک راځي کوون کې د ایتاله لپاره او بالکل تک خو د ماره پر راځي کوون کې د هو سم لګ لګ ز نن نن پنځه بال زیات ولې دا په شل معلومات کړو زه خپل کوشش کوم چې غټ سټرایکر سره لوبه کوم یو نیم سل نه بار سټرایکر سره لوبه کوم ما کوشش دی خو به بعض وخت سی وکټ کتل سره او پلان چې کوچ راکی بیا پلان سره مونږ زونو د مو وجه ده چې خه ټارګټ په بوډ باندې کی دوی موږ بالران تو پچاونه ډیره خه کوي نو موږ واجه چې موږ میچ ګټو او ډیره مننه او شاید نن نه یوازې په تو په هنه کې بلکې په تو پچاونه کې مې کم سره ونی سه ډیر شو وځلې دی یو رن اوټ دی وک یعنی په ټول کې دی نن ورځ ډیره عجبا و خصوصا تو پچاونه کې ډیر زیات بریا لري او ته لګر چې ابراهيم زدران وفي غونی او ډیر پیوړی نمونه نبي غونی لوبغاړي درته ولاړو بالکل کته وګوره ما چې ور ور وکړو نو کپتان ته راغلم ما چې ز نور اورونه هم کواشم نو ما په خپل ځان باندې اعتماد وو نو ا وکټ دا کې سم نه و نو ما کوشش کول وکټ وکټ بولینګ وکم ما مقصد هم دا و چې زرنز ورنکم وکټ وکټ رنز ورنکم نو هغه چې سلور اورونه مو وکړ او ابراهيم وکټ یې راغلو یو رن اوټ یې پکې راغلو وکټ وکټ خو ډیرو بولینګ کوا مګر ته بيخي به برعکس ډیر ښه ثابت شول اصلي پوینټ چې شی و اصلي کوم ایریا و چې و چې ټارګټ دی و څوک دینه پرې فرادل اصل پوینټ به نه خایم ځکه چې نور ټیمونه سره میچونه پاتې دي او کته وګورې چې د ما تروم را کولو نو ما هغه بل د خواته کش کولو کنه پېټ کې بل کول دی خو بون ریا وګدا و نو هم دا علت و دا غوړ پاره باندې راتوې په سمانه نه چې ریویو دی واخسته نو بالکل خو ما مقصد دا و چې ټیم دې پاره یو وغیرہ با شي رنز را کم شي نو حالت بس نو بل شوی سم ډیر زیاته مننه کور مودان په خیر وسی دوستان لتا سم ډیر زیاته مننه امونی هنګانو وکولې سو نن د می ساینا کلب لري ته ماته ورکی او پر فز درم دا فاینل مونږ ټو ښه دا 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 مالک ته مې کور کړه دا زل تاسو د ټیم د دی جوړر څخه د ګراوند ته چکل کښته سي ښکارې چې یو څه ستا دغه خدای پاک دې کوچ راکړ ماشاءالله دومره کانفیډنس ورکی پلیئر دا وسه ما کانفیډنس او امیدسه دغه کانفیډنس راکې چې او مورال موږ ډیر زیاته مننه ملګری